السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نن دے نسوارو کپنے تے منگ رغلی وا مامور او چا کم دے کی لگی کنا او بده دکان نوں دے دوالو پتہ دا مامور نسوار بالکل فریش تیار ملاوی گی اسا جی دا کیلو پسو دی 300 روپے کیلو تما کے تو تو دے دا کیلو پسو دی جی 300 ادا درنیم سوا کیلو دی جی او ارزه تا دا زی کنه؟ ارزه تا بارتم زی و زده خیر با خوبای طول زی که عباس اصایی شو آقا او خامخ لیده که 350 روپه کیلو دی آوا او آده کیلو چی دی 180 روپه دی نو اینی تیم تاسا دی نسوار رو تا راست نیشی داو گره خان نسوار ساما کپنه دا دای دکان دی نسوارو خان